خطونه ښکته یا پورته کړئ. هغه له اوږده څخه تر لنډه پورې ترتیب کړئ. اوږدې پورته یوسئ. ډېر ښه. د دغو درې له منځه دغه یو اوږد دی. دغه ټاکو او دغه پورته انتقالوو. غواړم له اوږد څخه تر لنډه پورې ترتیب کړم. اوږد پورته او لنډه ښکته ږدم. دغه د منځ خط هم په منځ کې دی. دا هغه څه دي چې مونږ یې لرو. اوږد، منځنی او لنډ، او یا هم لنډ دلته پر مخ ځو. ډېر ښه. دغه اوږد ده که لنډ؟ دغه نهنګ ته وګورئ. مهمه نه ده چې پوه شئ له هغه اوبو څخه چې دغه نهنګ د باندې راوتی څومره وي. دا له دغو درې بلاکونو څخه لوړې دي. اوس ویلی شو چې نهنګ له دغه درې بلاکو څخه لوړ ده. که مې داسې ویلی وای چې نهنګ له دغه درې بلاکو څخه لنډ ده، هومره ښه معنا لاسته نه راتله، ځکه یو نهنګ له درې بلاکونو څخه لوړ ده، نو دغه له درې بلاکونو څخه لوړ ده. پیشو، دغه پیشو لنډه ده له دغه درې بلاکو څخه. دغه داسې لیدل کیږي چې د دوه بلاکونو په اندازه قد لري. نو اوس ویلی شو چې پیشو له درې بلاکونو څخه لنډه ده. لږ شانته ښکته راځو تر څو بله پوښتنه حل کړو. ښه، نهنګ خانه خالي پیشو په پرتله. دلته ویل شوي چې نهنګ اوږد ده د پیشو په پرتله. تاسو ګورئ که نهنګ او پیشو یو له بله پرتله کړو او یا هم وایو چې نهنګ له بلاک څخه لوړ ده، نهنګ له درې بلاکو څخه لوړ ده، پیشو له درې بلاکونو څخه ټیټه ده. اوس باید نهنګ له پیشو څخه لوړ وي، ځکه نهنګ له درې بلاکو څخه لوړ ده، له هغه بلاکونو څخه چې له پیشو څخه لوړ دي. نو ویلی شو چې نهنګ له پیشو څخه لوړ ده. مخکې ځو. دغه لوړ دی که ټیټ؟ دغه خوږه له 5 بلاکونو څخه ټیټه ده. او دغه ایسکریم له 5 بلاکونو څخه لوړ ده. نو دغه خوږه د 5 بلاکونو په پرتله لنډه ده. او دغه 5 بلاکونه له ایسکریم څخه لنډ دي. یا هم ایسکریم له 5 بلاکونو څخه لوړ ده، له هغه 5 بلاکونو څخه چې له خوږې څخه لوړ دي. اوس خوږه د ایسکریم په پرتله لنډه ده، چې نسبت ایسکریم ته لنډه ده. دغه په دقیق ډول نسبت ایسکریم ته لنډه ده. یو بله بیلګه هم کار کوو. آیا دغه لوړه ده که لنډه؟ ښه، پینګون نسبت 4 بلاکونو ته لوړ ده. او دغه کیشو نسبت 10 بلاکونو ته لنډ ده. بخښنه، نسبت 4 بلاکونو ته. پینګون نسبت 4 بلاکونو ته لوړ ده، مګر کیشو نسبت 4 بلاکونو ته لنډ ده. نو پینګوین نسبت کیشو ته لوړ ده. پینګوین نسبت بلاکونو ته جګ ده. که هغه بلاکونه څه چې کیشو څخه لوړ وي، نو په پای کې ویلی شو پینګوین نسبت کیشو ته لوړ ده. خوشحاله اوسئ.